نو کتون کو رازی رازی چې د خپل خوې د خپل زین او د خپل خیال بدل کو بلکې د یو خو مسلمان د یو خو شهري د یو خو پاکستانی بشن کتون کو مونږ او تاسو لپاره کار دي چې مونږ کم اس کم دا زمونږ موطن دي دا زمونږ ملک چې په دې لار تیرې گئی د خپل زمکو ته ماشول راځي د خپل پوله چې کوي د خپل ونه چې کوي نو دا مهرباني کو چې دا تاسو د پټي مخې ته یو جاله چې دا راز وړندې اوچت کوي وای تړای کم اس کم دومره خو مسلمانیو کې کنه دومره خو انسانیتو کې کنه که زمونږ استاد دا خو نه او زمونږ استاد دا زینو نه نو یاد ساتي چې ګورې بیا زمونږ د حالات چرېم نه کیږي دا حالات زمونږ خراب تر تر روان دي نو زه تاسو ته بیا یو پیرا دا چې کم دی نو ریکویسټ کوم چې کم از کم په دې خپلو ځمکو خواوشته دا ارد گرد چې کم جالونه لګېدلي د دې حفاظت وکړي او د دې جالونو د وجې بس تاسو سروې ستاسو ماشوم هغه به مې پوزي او د بل چا زندگی به م مې پوزي نو کتونکو راځی راځی چې د خپل خوې د خپل ذهن او د خپل خیال بدل کو بلکې د یو خو مسلمان د یو خو شهري د یو خو پاکستانی په شان تاسو لګېدو ټوټل په دې سمولو باندې د ما صرف 10 منټو لګېدل تک 10 منټ کم دی دا کوم او تاول غول زما د ملک ډیر نظامونه بسیده شي بل پروګرام پوری بل سلطان له اجازه تعالی پامه.